السلام علیکم مرګرو، نن موږ د سواد هغه کلی ته روان یو چې نوم به هم تاسو نه اورېدلی، خو د هغه کلی نه موږ ته ډېر زیات مراعات ملاویږي. په هغې کې فروټس، په فروټس کې ناشپاتۍ، کینوان، مالټې، مڼې، زیاتر فروټس چې دي موږ ته د هغه کلی نه راځي. او د دغې کلی نه ډېر قسمه سبزیانې هم راسي، ټماټر، مرچکې، مټر او نور هم ډېر هر څه. راځئ چې دا کلی وګورو چې دا څنګه کلی دی. د فیزاګټ بدی پوینټ کې دلته شادوګان دي، وګي ولا عالم هغه ولا ورکوم، خو دای نه مخکې د هلمټ په سرو مچته نوکاري مې لیکي. د چارباغ په بازار کې تیرېدو نو د دیزي ګونګړي او شوپل ډېر زیات مشهور دي، د دې نه پکې هم سسکن وکړو. چارباغ نه چې لږ را دننه شي روډ خراب دی، د هغې نه مخې ته روډ ډېر زیات ښکلی صفا دی او ډېر ښکلی لوک دی. انشاءالله چې تاسو دلته هم کله چکر راولګوئ تاسو به ډېر خوشحاله. کلی ته روان یو، په کلي کې څه څه دي راځئ موږ سره. تو هغه کلی ته راورسېدو، کلی ډېر زیات ښکلی دی، بالکل خاموشي ده، تاسو به شور نه اورئ. دلته سې مرغۍ دي او هوا چلیږي او ګیر چاپېره زموږ نه تک شنه غرونه دي. او دا چا کلی دی تاسو ته پته شتي؟ دا عابد خان کلی دی. چارباغ نه چې ببره راشي دا توهه کلی دی. دلته کې چې ډېر زیات مراعات دی، ډېر زیات زبردست سیزون دی، هغه به تاسو ته ښایو. بس تاسو زموږ سره راځئ. په دې توحه کې په ګڼ مقدار باندې غنم او جوار کیږي چې هغه د دې ځای خپل کم خلک چې دي کالو سر استعمالوي. دا کم ځای چې زه ولاړ یم دې ته مخامخ چارباغ کلی دی. دې سایډ ته دا کځای چې دی دا د کوړک دی، او زمانه شاته کم دا کلی چې تاسو نه دا شاته دا شینکټ دی، او زمانه هغه سایډ ته دا چې تاسو کمې نه د دې غر نه شاته د ملم جبې غر ښکاري، کم چې ډېر زیات مشهور دی. او دا د دې ټولو په منځ کې هغه ځای دی کم چې انډیسکور کلی دی، او نن یې موږ تاسو ته به دې کیمره کې ښایو. دا شاته تاسو چې کومه ونه یې تاسو سوچ وکړئ چې دا به څه ونه. دا زه په خپل لایف کې په اولنی ځل علم چې دا الوچو ونه ده او دومره غټه ده. په دې توه کلی کې موږ وګرځېدو، په دې کې موږ مختلف فروټس، ټانګوان، الوچې، مالټې، خوبانې، مختلف فروټس ولیدل موږ، او نور هم په دې کلی کې ګرځو چې نور پکې کم کم فروټس دي او څه څه دي پکې. دسه خوګه دا زمون د دې توې په دې کې 1500 کور دي. د دې خلک چې زیات په کوله کې تقریبا 70% خلک چې دی هغه زمیدار کوي، او دا 30% خلک چې دی دا سب بهر ملکونو کې او سد پاکستان په مختلفو خارونو کې مزدوري کوي. کسو ګم دل تر اتل غواړي مونږ ته هر کله وای سیر او تفریح د دې لپاره علاقه کولی دا ولکه دل دی پکې د اوسېدو زین چې دی هوټل شوې دا شوې دا نشته دی. زیات تر د دې کې پیداوار چې دی دلته کې باغونه الیچا خوبانه دا شزونه میزونه کیږي.
شنکټ کلی تر خوشی او سلور سیډون ته دی تکش نغرونه دی دا کل ایکسپلور کو ډیر زیات کله کله دی ازوم سر د دې مشروم دی هغه یو ګرځي دلته کې خو تاسو یې نه نو لکه هر څه موجود دی خوبانې دي کو شلطالان دي کو علیچی دي یا مملوک دي او نور خو الحمدلله لکه خدای پاک چې کمره هم کړې ده بده خلکو لکه بده کې سړی شکر نو بس یو خو بنو بس شنکټ کله چې د د خري نه ډیر سیټ ته دي خو دل دي چې کم هلک دي هغه تعلیمونه ډیر زیات حاصل کړي دي د زه چې د تعلیمي لحاظ باندې د ډیر زګونه ډیر زیات مخ کې دي او تاسو چې نه کنه د کچو دغه کچ د زما ماما دی دا قد زمونږ ګوره د پخوا ځنګلاتو دغه باوجود هم پسلونه او د هر صدل ته خب مکمل تور باندې کیږي زرخیزه دا قد کوچې او بور در رسیدي نو هغه زه ګوره مڼه کوي شلتالو کوي املو کیږي الوچه کیږي او زمونږ علاقه دغه دی چې پاسمنده ده کمزوري ده کو مونږ سره حکومت تاون ما اونو کی نو ډیره غوره خبره وي څنګه چې دا زمګه زرخیز ده هم کوم چرته د خپل خاورې د پاره زرخیز کردار ادا کو نو کې دې چې زمونږ د ملک هغه ورځ ویني په کوم ورځ باندې چې زمونږ په ملک په ګڼ مقدار باندې خوشحالي راشي چې د میټریک نه بعد چې کوم سټوډنټس ما شومان دي اغوی دلته کې داسې کالج یا داسې د تعلیمي اداره نږدې نشته دی په دې وجه دوی چې مختلف قسم خارونو ته سبقونه لذي 40 کیلومتر لار وهي کله ولی دو کله وکنه نه نه کله ولی مالی دومره مسره کړم ډیر رسو خوړلو تاسو وکړه توها او شینکټ وسور کې یو ټک په یوټیوب باندې پروان ولاګز چینل سبسکرایب کړئ ما تری کندولی ګوډي خوړا او بالکل ډک شو فل دغه راځي دا چې ګوډي وړا بس بس وګړي کیدره وړا بس